سلاکار وزیر او د ننګرهار والی محمد ګلاب منګل وایي تیر مالی کال کې د پرمختیایي پلان په جوړېدو کې د تخنیکي ستونزو له امله 55 سلنه پروژې منظورې شوې وې، خو د روان مالی کال په اوږدو کې به پرمختیایي پلان کې د ستونزو د حل په ترڅ کې د ولایت 90 سلنه پروژې منظور شي. نوموړي دا څرګندونې د مرغومي په شلمه د ولایتي پرمختیایي پلان جوړونې د درې ورځني روزنیز ورکشاپ ګډونوالو ته د تصدیق پاڼو د ورکولو په مراسمو کې وکړې. دا درې ورځني پروګرام د اقتصاد ریاست په هلو ځلو د ولایتي پرمختیایي پلان جوړونې په موخه جوړ شوی او څو په روان مالي کال کې د پروژو د ښه تطبیق لپاره زمینه برابره کړي. د اقتصاد رئیس غلام الله افغانیار وویل د ولایتي پرمختیایي پلان جوړونې روزنیز ورکشاپ کې د دې ولایت د شپېته ادارو استازو او یو شمیر مدني فعالانو ګډون کړی و چې تر دې وروسته به د پرمختیایي پلان په جوړېدو کې ستونزه شتون ونه لري. سلاکار وزیر او د ننګرهار والي محمد ګلاب منګل یاد ورکشاپ د پرمختیایي پلان په جوړېدو کې مهم وباله او زیات کړه پلان جوړول د کار او پروژو د انکشاف په برخه کې اغیزمن رول لري. تاسو نن د پلان جوړولو مؤثر یا غزمن لار اشاره بده در ورزنی سمینار کې زده کړی. یو کال وړاندې موږ د خپل پلان او فیصله پروژې ترلاسه کړې وې. یو درې سیمو وې کله چې موږ د پلان جوړولو ښې لار اشارې زده کړې او پلان هم په ښه شکل سره جوړ کابل ته واستو 2 سلنه زموږ د پروژو نه منظور شوې. خو زه باور لرم چې راتلونکي کال ته دغه فیصدي له 90 نه لوړه شي. نوموړي زیاته کړه تیر مالی کال کې د پرمختیایي پلان په جوړېدو کې د تخنیکي ستونزو له امله 55 سلنه پروژې منظور شوې وې او ډاډې ورکړه چې په نوي مالی کال کې به د پلان جوړونې مهارتونو د پیاوړتیا پرمټ 90 سلنه پورته پروژې منظور شي. ننګرهار والی محمد ګلاب منګل د ورکشاپ ګډونوالو ته سپارښتنه وکړه چې د درې ورځو په موده کې زده کړې موضوعات په عملي ډګر کې پلي کړي. د دې ورکشاپ په پای کې د ننګرهار والی او نورو مسؤلینو له لوري ګډونوالو ته تصدیق پاڼې ورکړل شوې.